सुद्धा पतनिष्ठ गोरे समा किकडे बदमाश नुमदे तू तू लता सस्पेंड दे रावणे चित किरडी बदमाश तरार्थ बठिंची संशय संशय गोरे समा दखल तैना خبر ہو کی تپوس کو مات سونا نامتو بدماش ٹوکتے نما تستا ناما واغستا نمبر میں جوڑو لی زما خبر ہوا ورا کنا زما جی پ خودی تعالی قسمی کما او تو ویری چې دی غلا کی خیرا نہ تپو سو کو ما او تو ولا ک دام ویری چې لاری شو کی و غیرا نہ تپو سو کو ما او تو ولا ک دام ویری چې خلق بر نہ ک و هی او تنگی سمی کړي و غیرا نہ تپو سو کو تپو سو کو اوس پتن ز تپو او تا تپو سو تم نکوم چې پکم سے گزار تر کم سختی دش بدماشی چمیارا خیر آلی ہاں سدی
وي ما وي خان که خدای می نغلطه اینو ده جوج ما جود ده نسل نرا تخکاری بده با منی وی خبره کوا ولا خندو نغوطه دو که جده تماچه ده کاش ندی دیده و خدو و بوی نشون که ده لوگه ده سو مطلب دسده خبره کوا وقت راس را کم ده وی ما وی خیر ده ما ده پار لگ وقت و باسا چه خبلا مدعا ده تا بیان کم وایا وایا دساغ دغ بدماش نیم دسده پس پیگمو را کاغم او نیغی لری درسوم بلکل جی بلکل تاسو دست پیگمو کنیکشن با لری سر داریک شوی گنی جیزه تا خود اخلی کار پس پیگمو بانی کن دلتا یو کیرده بدماش نیجی پلارا که دست نمیلو شو والو والو را لملاکا که کهو برو دی کیرده دیر شکایتی نو مال را گلی مغه پسې ګرځم نو تا ته چاوي چې ته دلته ماته ودرېږه زه ورته د مخې دې رڼا شه کال پس به خیرات وکړم خو که زما غزل دې واغست بېغمه شه ورېږه زه م ورپسې ورځم ګورم چې دوانو کې کم یو تکړه دی پاسمان وختي دې پسمه کرا کې څوک یې لکه په یو بوتل او یا فیډر په فکر دی ګور هغه ما سره نشتا دا سې کمزور اعلان نکوم وکیل دې چند خان رشتہ دارا تا ته پته نشته چې څوک یې چرمخ کای نه تروسه پوری جاده ته پوس نه دی کړی چې ته چرمخ کای خبر کو بوند تا ته شو کری خو یاره میکړی کیړی بچو او ستا ټین شه دا تی خړتم به در لګلې بس انګل کیو چرمخ کای لریشتیا غلط شو بس انګل کیو اسمری دوانا ډومبه خبره دی غلط وکړه دا ترور چې دی ورسره ګرځي اپا کې نشمار او دا بچی چې ورسره ګرځي هغه دی خوړو کې نه ترڅو ستا د لاس ډیر خلق تندي بیا ز بدماش د سوي ها نو دا خبره ده راځه چې وکابلو کو کته او غټلا نو ته بدماشي او کما او غټلا نو ته بدماشي د نسل په بدماشانو کې نه پړوم پیتل دومره تریخ بدماش لیدو ما خوې د بټیر په اوږده تاویږي ته ډیر پلنډ را ته وشې سوټې خان گزار کولم بے گزار بتکه اس نه چې خلک بیا دا و نه وای چې بچتی گزار اکیرا سچته پته نه پکی دلانو ڈومبے گزار نکو ڈومبے گزار ٹکوا سپگی گورا سپگی مکو مکو گینی خودے راستی لکا دا سپگی با دی دو انو کن پا منس کے گورے دا سی چخنی کم چخنی کوئی شو کنا خا نرا خبر دا را داس دا دی چکی صاحب خود اصلا کما کنا کل چک سره با بیا دورو کل چک سره با بیا دورو بری بری بسماش سچل دا سو کماش بری بری دخت لگی نیو سپادی خم بیرا بری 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 شرم هم نوازی چی پا ما شمانو لاسو کسی تا مال مخی دراشی چی پتا دیو دیگی ما
خرتم نه رو فرزونه خدای بابا کیلیا داده لازم زمان رو کی ماشی بایی بایی خبر آره ای یه خواه راشه در قدمون درشم در دوانه نه در گنگروگان و شرنگا خیگی زمان پا خیال چی اقا کیلی دی باجه کو نن خوبه پریگو خو خیر زبا خور دویم بایی ولی ستا خورم شتا تا امرا دا کنه سا ایچ نیم فرق در کشتا در آدم آسره اوز به اوینی بیغله ده و که وعده شوی بیغله ده بیا خود در سره نزم اصلا نه چی چرته پا ما لانگری وانه چی ما ایش چرته نده کنی او بیا بزه ده کیلی نبادل سنگا خلم بده ما کو رازم آسره اوی واکیس تا خورده اصلا نه تانه هیلی و باقی چرته ده چرگانو چوکه چرگانو ورانه پا کرهی نیراقسته زیر آسره و کنه نو تا ولاد دې شکه نه ګوره که صافت ما فتر دي زه خو زپافو زمچ سا چه گنگچم نپریدم شکرو باسا چه زده سر امین کن دین ستاون تا که خزل کنه داری چه دری لره بردم سس سدیوه زتا تا زر چه در اخکارم دلور سی نبیا سوی ما تا زخ پلالار نیتا خودرگا خودرگا ستا چه خیالو چه زبا تا پریدم کتا ما پریدی او که نپریدی زده پریدم دا خودیره پیسر شوخه و زماری که سر حیاتی کنه نو سپلای دیری نگا توپای دیری رزا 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 دست که روریه کساب خانی تا ایراوستم سو و خیلی دیگه تلوی مشه دقه یو زره غیرانه و بیستو و دیخو تا جوان تیرو داز امون کورده وروام و دیگه خور تاواز کن خوره و خوره خوره سره دیده بابو سلام علیکم بالوالا دا زندو ملک تجا کم زینه روشته دی خوری دا قسمونو والی دی نه نه قسمونو نه سیتمونو والی سیتمونو بابو جان ما بچ بگینی وجنیم بی سوتی وجنی چا چیزو والا ده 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 مجر چتی والی نامی را تو خیا چه دستی لاندی دل چکن کم اتیلے بدمال سرے کیرڑے دی نامی تخوی گورا دا پکلا دا کمباخ کیرڑے وی زمڑا کیرڑے بسی پا بدماشی بیسی حوالداری بابو پی اجازتی نو مای دا نور خبری بکور که دنن وکی او خید ردیر تاوان ندر کن بس کاو بو رازا والا دیر چوب را سرما که نبیا با گره ایدم وی دا کلی بدماش دا کده مرزوی دی چی پا دی علاقه بدماشی کهی اول داری بابو اللہ دی دا غدا بدون ساتا
چینی دای د دې رور نه تپوس داسې ټاپولې دی داسې ټاپولې دی لکه خلک چې په لنګری کې نسوار ټاکي دا څه سره کټمله دا حوالداري په پورو وي څه ته ګیدړې رور نه به څنګه وایې مار دې د بوسو سره جوړ کو درو مایا هلته نه بوسو نسخې نن به زه د هغه په ککرې کې د هغه د مزغو سپ شکم کینا بابو کینا هغه بغیر ککرې ګرځي نو سوپ په پسه کې سي ما وی که دا مېږې دا کټمل دې لږ اخوا کړو نو زما تا سره لږ ضروري خبره ده خیر دی دی پس او په سکی ګم ما جایزه خبره وکړه ورته زما خبره ده که په غور سره واوري چې په سچل پیروي ته ودومه نو داسې به د هغه انشاءالله او تعالی ټوله بدماشي ختمه شي او ستا راج به وي ګوره چل به د زه خیمه او عمل به بېته کړي واده به راسره وکړي که داسې ولیدې نو څوک به یې ما خو سچل وای به کوو بس نو دا کار ته وکړه او باقی کار سماری بالکل تختی نه دا څه چل کې شوی دی وای یې خو راځه السلام علیکم دا سی صاحب کتاب دی نه ته ما ته دوایا زما دا لاس دی ولې خپل کوم واورا خواگی کسی زمانا وقت دیرا بیدار شو جانانا که خفا که یه نه نو یو درشتی نی خبره ده مالا تبسی وسته خبره بسی وایا دا چی دا خبره واوری کنه نو که بیا ما دیر مووی کنه نو بیا دستا پکی دا سوی دستا پکی پکی فین فین یعنی دستا فینم فین پکی تنو و زر وایا سړیا زستا غونته ګوره د معمولی سړی خبرې نه اورم خو زه به بیا هم ستا واورم یو ښکلی ماجبین د څوارلسمې سپوږمۍ او د پنځلسمې ستوري داسې جینې مې دلسې کړې دا د دواړو جوړي به ډېر خوند ماړه ما په سیاسې مچینه کی مري دا لا د کم باغ ګوپی دی دا خو ماته پته ده چې دا روزانه دوه درې جنازې بغیر د کفنه چا پسې وځي هم تا پسې وځي که نه دا د جنازې مامتي زه نه کوم نو چې دومره د ته پته ده نو بد خبره ختموه که نه ما سره ګورې دومره وخت نشته ځکه چې وخت را سره کم دی او جنازې زیاتې دي وایه خبره خو ویم خوښه یې نه ده چې ستا د اړخه پې د مانجې لنګر ور واچو او بس ته مانجه را کاږي او ډولۍ دې کور ته راولي نه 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 څه خو یې چې ووینم تصویر مې دله راوړو خو درې کیمرې اوسېدلې یعنې دومره ښایسته ده اخر کې کیمرامین هم بیوشه شو راپرېوت بس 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 زما دپاره ورسره خبره وکړه بیا به زه شمو ته ویم چې تا خیر ځان ته ویسو راشه ښځه دې ته وایي چې کیمرامینان یې بیوشه کړ او کیمرې وسوځېدې شمو دا شمو ستا پیشو ده بس مړه هغه دوه اوږده غاښونه نشته په نوکانو پوره ده او د پیشو نه کمه نه ده نو بس ټیک ته بیا ته راکه دا لاستي د
زه ورځم چې ستا د اړخه پې لنګر ور واچوم. یاره دا لږ به دروغ نه وي، ځکه چې غوزانه مې پې را باندې کړي او ده ته ښه پته ده که دروغ مې ورته ووي نو وجنې مې پرېږدي مې نه. ولی ده بدماشانو سخت کری سو ده شکل نخو کربوڑ اخکار خوچه تاوینو یه بنو وی زمایو کارو کم وایا وایا دلوار کوا لسطه مری کول دی وقت کم او مری زیاد دی زو پلار می ده یو خزی نه دیر تنگ یو اغا مون تاوی چی یو لاک روپای راکه گینه ده کور پی ده زی پاوی ماوی چی سباوی ده بوشی تغم مطوا خا خوی زما بم یو کار کې سو دغلته زما یو ملګری دی هغه غټ بدماش دی خو زما نه لږ کم کیلی د هغه نام هم ده او زما خو هغه ډېر غټ کیلی دی او زه لږ مرسفن یم داسې کار به وکړې چې په هغه باندې به ځان د دروغو مین کړي زما نامه به ورته وایي خو یاد ساته ما ته دلته خلک د مینې نه غمې وایي ټیک ده خو چېرته په رښتیا راباندې مین نه شي نه مړی په شکالی چیندخ دی خالي ټیغ ټیغ کوي نور په اوبو کې ډوب پروت دی باقي کار به زه لزه کوم ښه زه ټیک ته چې ته وی نو راځه چې ځو ښه نو بس بیا رانه وړاندې شه لږه مشه دو بازی دا می سوار لسم دست دی او نخه نلگی کیلی سیب مایتا تو سولی نخه پا ما دا نخ کاری دا مخامخ پستر گو جوڑ مکمل لونده کاری نه دا کم نه دا دیوال سگی دا دا تا دیوال نخ کاری مالا اوه اغای جیرو دون اوارا نخه سوگزان دک دی دا خویله بیله دری مرلی کور دی دا خو خخ نخه بازم نشی بیشتی او کنه بلکل او دا جینه سو دا ما غجینه دا کنه دا سوکتنگی جی خواهیو زنانه اغیر تنگی و قدنگ دینا غاری کنه نو دیوی چیز بس بندو بسو کنو ما تا لراوستا او ای اغا تا تا می خبرم کری و کنه نو دیوی زو سیدی دل پون ماشالله ماشالله ما تا دیوی زان یا تو مڑا خا ستاس پرشتیا تو خو خوشم نو ولی جی تاس را گپ لگی تاس بدا سکارو که چه پده خبر او پا حق مهر بانده ختمه کی او زور زمان غزنانه ده لگه یو تونده دوله او لگه دیز دباو با پیوای چو ما سلامه اولدارا بابو اولدارا دا پک ده کم باغ بادرنگ ده دا آغا بادرنگ ده چه خلق تین آمان غالی خو خیر غیر خو زمان دوله دباو هم کافی ده اوز بده نزل لار شما کچ فا اجازه تیرد ورزه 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 سشیده ترازه چه دلتا کینو لگه بارام خبری رازه ما پس رازه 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 خده رازه کینه کینه چه دلتا لگه خبری و کور خجینه اوز رازه داوه یکنه چه دا کلده دی سنگ خود دا بل کیڑے بدماش لانڑو درا تا ویل کم بل کیڑے دا خو غمیو دے خود گیدر دا آواز نم لری کی دا سن خبر کی اصلی کیڑے بدماش صحیح مزو تو خو راتا وی
بچے پاگل داری بابو بدل دڑو دا بابو او د کی دڑ نو سیتا گورو تڑی دباو تا گورا او خیر زادہ پوری دا خبر صحیح کڑی دا کی حوالدار بابو با پہ دباو واچے او دڑ بم ددن اوزی او خیر د بیل کول اس فکر نہ کی زکا چ زیم کنا سوک در تا پور تم نہ کی کتے ز شکر دی چ دا خی پلا نہ خلاص شو مڑے بس سوک منو اے بچ بس داس مخا مخرا تا ناس تے بس صرف کورم دتا ولی لک دا مڑی بکم شی ہا پدی خو مخ وخ کڑے کنا کدا کدا اس پہ زلالا شم پلار تا بلا خبر او کم چا خوشحال شی ورزا ورزا د مخی دی رنا زا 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 وہ زکی نڑے بدماش مور ہے پمن تو کر دل اسوکتا مڑے بس تیس کے نو خو یو جینے ونو ما ورتے وچ زہ تس کدو کرے لخ کارم سو ما وی ز بدل دا اول دار ببو دباو کم ها ها اس پوشم تبا غزر مینے یادی ایدہ دو پیجندا که خودی می نغلط یونو ماغه دا گورا که دازل ورق دی کنه نو ورطوائی چه زه غمی دی رزیات دباو کما گورا که خودی پاک میو سر در رزا تاله شریک کی سو زه باغی تسم چه زه تا دباو کریم دی شکر تنی کتری دی نا هیچ چری نشکی دی گورا زیو کمزور ہے بندیم تا زمان پارا دون نشی پولی زتا سره ګور سکم کیلی سره دا واده کوم سبب دې کړی چیرمن بدماشه ته خوده ده پار یرا نو تا یو نیم سړی انسان مجبور کی بس ټیک تا ستاره پار به دا سیو ویني کی دې شي چې سپه دې یو وینا باندې زما د زرمینی سره کور باشي ز در نه کې کار بدل زو کوم مرزا مهرباني الله دې خوشاله کا ها کیریډیا یو زل د تا سره خوده زما وادو کی کنه نو تر پر بز سرم چې يم سرم چې شکر باسا مینا کئی اور معلومات چرتا بول دی کیوں لگو وے
ویم یاره منم دې څه زبردست کار دی وکړو. ما هم د پاولدارې ببو باندې دوړه خو لږه کمه وه، خو دبه مې پې زیات واچولو. نو تا ورته څه وویلې؟ وی تا ورته څه وویلې چې څنګه ورغلم که نه؟ کور ته ورغلی وم، د پشترې ساګې د ممپلو سره خوړه. ما ورباندې آواز وکړو چې ما یوې اولدارې، خو چې څنګه یې زما دا سرې سترګې او دا برغولې مخوکه ولیده، نو مخې سره یې منډه کوه د کټ لاندې شو کټوی په ځان نه سکوره کړه. ما هم پرې نه خوا ورلمه او بدې سوټ نه مې ونیوه او د کټ لاندې نه مې رابهر کړه. او ما ورته وی مې واوره که بیا دې د هغه جینې نه یا د هغې د پلار نه قلنګ غوښتو نو ښه به دلني. کیړی بدماش خو راته وی چې دې د ګیدړ نه مېریږي، خپله لکۍ هم نشي سنبالولی. هغه زما د لکۍ نه سوځي ځکه چې د هغه لکۍ نشته. او که اولدارې به بوله ورغلې نو هغه ورته زما د بدماشۍ صفت په خپله وکړي. ای وعدې دې کړی دی؟ د تانسین راک دې وچیړلو زما په خیال جوړ تا وعده نه دی کړې. وعده پسې خو زما جابی شوه، خو چې تا ووی نو جابی مې ماته شوه. زه شکر دی څه به بانو لتلی هسې دا تپوس تي رانه په ښه زړه وکړو که په بد. دا چې زه اولداره ببو ووینم او معلومات دې وکړم نو بیا به تاته ویم. بیا در باندې څه وشو؟ هسې لږ دې موسکاری زور راکړو. راځه چې ځو. وای
بیا د بیزو د سټ سپګراله سړي کټمله بیا چا په لور د کټن راو سانډلې څنګه چل دی دا ورا دا کیڑی بدمال بیا دی واله ما نو شکر نو باسه ظالمه تمره خوش قسمت ایمو تو په مالو چنوري او ته چې لکره تمبل دی هر څو گزارونه درکې زما او کور دې چې دی اړه لا پایا پويږي نه او دا خبره دې خلا زم نه سره زم چې په خبره کې لګ وزن پیدا شي را دا وای نن بیا کیڑی بدمار کوتا کولو کور لا کیڑی بدمار بیا واره پن دادنی جون دین پریدم غمیا زیرا تا خایا چې زمو ګورم چې دار کم نسل کې دی دی چې بریک شکه نه ګور هند بریک هم راخا دا زخوې ما چې دا خبره په گفتو شونید باندې حل کی بس پم خبره د گفتو شونید نو کنه ګورا دا ټوله غلطی ستاده دی کټمل روړ دا وله ورته شوملو په جام کې لکه د مچ وردانګي ټول خو یو نیم لیش دی او د غویانو سره خکری وي هلان کې د دوانو خکری نشته وسپګي وسپګي ویم چې د جمامي پتیلو دی غوړه کوم او سم دی لیونه کوم نو اخر ته بدماج خورورې ما دومره بدماج بم نه کوم کوا کوا بدماشی کوا ته چا مونږ نکړي او چې ته چتی پتی سره بدماشی وکا نو ته د بلاګانو سره ډغرې وې بلاګانو د پاره یې دا خوش ټکنه سېوی کنه کټمل افرین اسی ماوی دی ته چې وسط کرا ته کې چې بیا دې کټ کې ته لکینه ما بار زبر بار ټل ستا ته بوس کیزا زادا الله دې ایمان نصیب کړه زمام ستانه دا امیدو خو ګوره زما کار دا الله ته رضا ده پاره وکي او بشي دا او بشي ستاکا الهکا ډیر خو نه خکړې ولې دا وګړه خبره وته راځه راځه خمه راځه سړی دا چرته ګرځي راځه څنګه یې یا الله شکر دې چې تازه دې قابلیت وګړلم چې ماته دې आवाज نه قابلیت یې یره څه زبردست تجربه دي اکه مجنا چې تا ماته خودري وکړه یره ما پړوم بزل داسې چې نه ودی اوس خبره دا ده کنه چې دا نو وبس سر ته رسوا ګوره له سوچ ته بیا به دې وګونه نیولې یره مې مکه زه وګونه نیسم او که پوزه نیسم بس دا کیسوس سر تر سوا بس نو په بیا ستاسې کارو کا کنه چې کاډه او کپړې برابرې کا نو په ځواب ته بیا ویم نه نو عادت ته خو به تیار شي کنه وای خپلار مې تیاری کوي هغه به مو سره ډوله کې کینو مرو نه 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 پلار به ځان سره اشتار کی مونږ غد خپل پلار نه تنګونو سم خو یې مې راغستې و درځو دروستو اوسکه بل پلار را لګوري زه تو بس اللہ دی مل شدہ بس دا استا کار دے خواہ بس کسا ختم ہو رہا تھا وہ سنا لے بل پلان رہا ہوا اب انداری بابو میں اسے نہ لے رہے تا سنے دی ویلی تو سے درتا ہوئی خو زه په غمې ډېره بېزته کړم غمې خو ډېر لوی بدماش دی قسم دې کوه تاسې ویلي هغه خو د بدماش نه ښکاري هغه به تا ته څه نه ښکاري هغه خو ازمري دی ازمري چینی زه په خپلو کړو ډېره پیمانې یم ما معاف کړي بیا ما په غمی بدمش بیزت نه کوي السلام علیکم Thank you.
سرات نیخ نیخ گوری ولی پکندر کی دیو سیگم موری دلی دی چی تپلی جنی سر مینا که او وادم او سرکی آو ولی تا تا اعتراض شتا آو ولی پا ماکی دا سکا میری دا اکل ولی زمان پسر که اکل نیشتا نا سپگو تی خوڑی لی که داسی دیو کنل نو دا جون بدل جهنم کم زماری پینزه چی تاکای جنی بسی او زمان با جون سو جهنم کی زمانم کرده ده او کرده صرف ده کرده نه یریگی ده انسان نه نه نو بیا وارا خو خو بدماشان ده سر ده جنکو ده لاسه سر خوانه لده دمکی را که بسی دی خبره که وزن شتخا جرتمون سرو نخون زتا سوچ کن چیزا ما دی کرده بدماش نه بدل سنگ اخلم بچه تب از ما شاگردی که در دیر آسان کار از شاگردی در لکشتا نه در خوغم نیستا لکه نیستا یعنی تب از ما پا خبر پوشه وید ها نتا کل تلکه وید نو بیا پوی میکا کنه گورا غشمو جینه نده کما یاوا اصدی اگر پلار سره چی دا مستو کتوه کن خطه و موری کوتک چی دا غصه و دا سر ولو ولوی چی دا کتوه ما تکم نو دا غصر مو سر مات کو او بیا مر شو ایر مینو پا مستو بانده او اخیرم پا مستوی سر ور کو دا غلور یادو زخو دا دینه نیم خبر نو تبا دا خبر شی چی کلستان دا مستو کتوه که سرون خدی کرد ولی که خبر پیره کنی دا سر دلان کبا ممه بوری پتا ماچه بانده دزونه که سره دا دز بالوتی پلار بیا بتا چرتا لٹو سره وادو بلا ما پیلو وغیرا دیر چا کلی بدماش ویو او غت خم بیل کی ها زمانہ دیر دل اس چل کوم زدا شکار کوم چې زما غول دار پور سره دی لګ ملاوی کوم سبینا لکوامی کانفرنس دی او کبه ورشي شمو خپل بابینتی چې پیازې خور دی کوم بابا مطلب می دار چې هغه سو زمر شما او داری بابو تا بوگوی ما چیز داد تیار که واقعی تا خوشحالی نبرا بانی چیو دو واده می سوری دلی دی چی دو تمانچی شپیلی می میخشو دو بچه می دست زنی کیگی اول داری بابو پشن جوڑا که و پسر رولای که بدی اوڑینا امبارک دیشا رازا رازا دیر خوشحال اخکاری رازا خوشحال بنیما چی در دو میون و زرون یو زیکی سمطلب صفا صفا خبر کوا تونی تمانچه ملاس کی دو زب چا سرپنه کم ده مطلب خبر دادا چی کلی دا توی چی ده نور صبر نشم کوله واده کم ده واده تیاره کوا ده سوی دیگوی مزرمینه می ورطا پڑکڑا او واده با سرسته اوشی ستا اصلینو حوالدار بابو نده زرمی نده چی بیا پا نگاه که آسانتی آوی ده خبه دیر غر کارشی خود واده پا ورز با تنزان لک پش ساتی ما اغا کتمل رور دیم پوی کو ما ویش همون سر با واده تو که او چی خواخ یا وینگور دوان کلی تا یو شی کنه نو دا بدماشی با ولا پسر مالا که ام ده خوزه غوارم کنه خوشمو ده کلی و سر ناده گیده او باقی کار زمان ده وزه کنوز پا دی خوشحاله کرا بنده 250 نمبر چه او لگه الوه اخره الوه اخری او کنه دلوه دیک در پس پوخ کم نه نه دون تاوان سه لکه ده تله برا لخی پیمانداره دیر مهمان نوازه ده مهمان نوازه ده بانه ختم ده پا مهمان نوازه که ده خپل پختو میره که ها پختو میره که آه ده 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 او دیگه چه ده کور لازه نهی رکم اوه تو رو میهی رکرا یا اللہ شکر دے بناواو کٹمل ورسرنو نیوی غر کی کما شکر دے چھے بیدام شمر شمی باستی ما خوبی جنی کنا کچا بادما شما لکا دہا
خمی می نوم دی ای مرغانو تا چه خالی شت ناری کم کنه نو زما دی یری وادو زی نو زرست خدمتو کم وایا زما خیال دی کلی تا گایا وادو دا مخلا را تا داغنم دا بده بزد آقا نخلم دونو غصه مکو کنه زرت چل خیم کنه اخیر مام پا هانکان که بی فیسه بدماشی اینجا کرده خب بی فیسه بدماشا وایا خدا فیس با زما دا خبر با زما استا ترمین زر موایده وی خم آیده دا خبر اکوا خانو بیا وارا زد دی کلی واده دا والداری با دور طرف نه نکیلی پستر قرون دی چه بلا سر با واده کی نه کنرون نده کما ولی پستر کو بانی لکه دا ارد دا غوی رومال ترلی دی دا سکار دی کنه چه با دا کتمل سر واده وکی دا والدار ببون دا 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 مشنم یو تیم غوری و باسی نو تا او خواخی دی چه دوانا کلی تا یو زیشی کنه نو بس بیا دا تیر رو درمان دا خبرو خودی خدا زبز بیا خودی مبارک شد دوست ورشا او کتمل ترزان نا با دری جمال خاپیره جوڑا کن آقا خون زیم زبز زور زما کیوڑیا خو رز دیرانو نلیده سنگه بیوینی زما نوم مغمیلی او زبکوک سره داسی نیغو که دشمنان می نخواه پکیگی ده اتوار واز بخی؟ نه، زدانو دا تا بود کم چه بغیر دا اتوار بدا وادو نشی؟ نه بلکل نه، بیا پا زلمی بانی میگی هم مختکیگی زمی بود خوراک بشی زوردن چه نوی زان تیار کی اوه، زبستا پا واده کستا پا وجود که گره گمه چه ده علاقی ندا مرزون اخواشی منو دا شل را شد لک سامان ده چه نوی لیو رازا بیا داسی آوازو نکی خواه؟ زمخی زم ریختیا وے او زبون تا سره واده کوم نو بیا خو د نیکه په کار کې دادی په کار ده ورزم چې خور خبر کوم ورزم ورزا زکیډیا اوس په د خیره سره زما په دغه پو کې لغړېږي سو دی پرلا او او کده دی اتوار نو واده رستو شو نو چرته وتا پته ونه لګي دادی شیطان کړی ده زکه کیږي دا خبر ډیر خوشی ای لب دشمن زما لاس ته راشي خورې مبارک شه ولې تم خبر شوی چې خور دی وځيږي نه مړا شهور ته خاړه کې غوستا دې توان په ډوله وروړو دا څه ویل کا رښتیا وی ته درو او زه رښتیا وایم زه کوم دې دل بخاله کوی چې د ګوډ ما دې واده کټمن خانه بچي استاد دی بدری جمال خاپیره فور رشته میم دی تیرلی سر توی اکلا دا خیره سر دی اتوار لده دی مواده دی اوس دشمن ما تا سلکو تراوستو باکی ستاسو خوخه دا چی تاسو تینا چیلی جوڑه وی کشادوگه چی را بندیسته چی یا پو سپلی؟ نه نه نیشه دا خمان هی رو چیو نا خوزا ما پریج دی یلکا تی پرشن کی نا؟ تما پدی کیسه کوی تا؟ در کیسه سلام؟ اوه دا خود زرمینه دا زرمینه زرمینه دا چه انتظار ده؟ سو گوری؟ آقا غمه گورم آقا چه شکریه ادا کم؟ غمه گوری و شکریه ادا که در سپا گدو وڈو سری مالی تا اول داری ببونه اخلاسه کم اوه مون کرا پخپلا رالا مون نه مافیو گفتا او دیم راتا ہووی چی غمیز دیر بیزه تکلم آقا خود زان نمچ نشی شدلی نو اول داره ببو خودی را غط باد ما شدا دا سپا گڑو اڈو سری ماری دیر خطر ناکوا پس اڈو خودو سرفا نکی پا دی ماری که ولگو تیوا چی او ساتیو باسی او زتا سی حوالداری ببو گانی و یو گوتا گڑوم پا امریکا که چی پانشومان پا جڑا چی نو زمان نو مرتواخلی نو علا چپسی
اخر کیڑے بدماشم وزا داویم چی دا حوالدار ببو بزا سنگ وینم انشاءاللہ دیر زر بے ہووینی خلا دی بخت ورشا اور اشتیا بیگال خم دا وادش پا دا سبالم دا خیر نکا دا نو دا خیر آسی بم کورت دردو ہاں ما تو خوڑو پتا نشتا گاپ ملگا مڑی ولی تا تخپل وادنم نی خبر سا اس منگ سر خو چوکی مکاو کنا اے تدا سے کارو کا تزا ستا دا طرف بزا دا غمی شکریہ ادا کم اجری لبا گڑالا راسی مرازی کنا نو زا بورتو امزا زبا زا زبا زا ریپ آمان خبر نہیں منصوبہ برباد کی خیر تماشا کو شکل دا پارا بیم دا ما هریو شرط منظور دے نایرا روی آقا بدی خوش آنے کی آنے کور کاری ایٹیم دی بطنی نگوٹا
اخلي کیری دا واده تماشا می کوله ما یرا شنه نخری ور دی دا خوشالی دیو کی یوری کنه نور میاسی مرده دا غمونو پند ور پزار کرے ما سره ملو شیو او ما ته ری چه سپام نکادا یرا کو تاسو به وکو پدماشتي اخو به وکو ته دی کی خوشک نشته وستا اون ته به وفا خزی مم دیری ولی دل یوری کنه ورا ما ستا پر سر باندې سسونه کړ او یو ته چې تا اون کرا وفا نو کیله می زکو خورا زما یار شیرین دا سوی تا خو زه د غټ مصیبت نه بچ کړم ما ته خو اوس پته ولګیدا چې ته واقعي غټ ازمره یې بیا د څه چې اول دارې بابو کور ته راغلی وا معافی رانه وخته او زه تا پسې ګرځیدم چې کیړی بدماش ولیدم چی ویل ما ته ستا تپوس کولو نو ما ته وای چې د ګیدر تپوس زما نه مکوا ښکاری خو راته کی جاوا څوک یاري تا یادوم خو ما یو پیسه لکړې ده چې وعده کوم چې اون تا سره وکړم پلار به مې سلام له درځي وعلیکم السلام په خیر راغلې کیس کې کیرې خو مې په غم واړولو او اوس به دا خیره سره ښه په سور کې د زرمینې سره وخت السلام علیکم علیکم خو سړی وی که نه زما خیال یې جوړ شرمېږي نه راته یم که نه خبرې خو کوم اړې خبرې پرېږده دا ګونګټ مې دماغ نه پاکه پخپله به دا خو رښتیا ده ته وایي دا خو ناریانې چې ته په سر باندې داسې حساب دی که نه ما هسې نه چې د نظره دی کوم به تا چې وکړم چې زه به دا سترګې پټې کړم حوالدار بابو ما سر دوکان فلاک ما سر دوکان فلاک ولیکن ما سر دوکان نده شوی دوم را دی برابون دوم را چه بابا لڑو که بابا خپل را گونده تا زمان رور مانی او دا دی مرتا ویلو چه دا حوالدار بابو با کلا دا کم باگ بادرنگ دی او اس پا زتا تو خیم چه زو دا کم باگ بادرنگ دیم تا تا گوره پتا میشتا گوره زمان کیڑے بدماش تو مور لا داسی خلم دروڑی چی کیڑی تے بستر کستر کے واچ او گوری چپ چپ وے دا پوپے دل خر گڈ دل لگے دل لگے بول کے ما چپ پری کیڑا ہے پوچھی نہ ہے ٹول چل ماسرا خمی کرے دے خمی چما زمینی سر وادو کو او هغه به وعده کم دا خود سر ټول ما چل ول کولو اے مم دلن نه پس په تخپل ټول عمر زما په غلامه کې تیرې ګورو جی کال دې کې لاس هم خطا شو د سپیک نه نه په اخلاص کې وا په سر کو په هغه کو شش وا دا به واش ګورو وا دا خپل او دې کته زما انتقام دا هوې لیکنا چې ته بسې اوستا انتقام بسې او دې کته زما انتقام
ولی تو د دې لوري څو نه زه اوس د دې رنداریا څو یا الله دا زه په څو مصیبت واوریدم یې خو زما لالا خو لالا مې دله جوړ کړو زما نوم دی کټمل دا زړه مې وایي چې دا وینې درنه سوس کړم د زړه مناو یم چې چام د زړه منلې دي که نه نو دا یې انجام دا نن د کیړي نه خپل بدل واغستو او اولداري ببو به ترې سم د بوتو څخی جوړ کړي ښکار خو سم چانچي پانچي خو ډېر هوښیار یې وې د کارغه پیم هېڅ کړي دي هسې ډېر هوښیار یې ما ولې کارغه پیم کوي څه پخوا مې د پلار د پویو دوکان و د مارغانو پی به یې خرڅول د علاقې دا ټول کمکل به ورله راتله د ورځې به یې دوه درې منه پی خرڅول دا وره د شاتو دونه وړه موچه یغه کیلو شات کولې شي نو کارغه پې نه شي کولې وای کارغه نه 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 کی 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 لري کیری انا انا چې د نن څه ژوند ته پرېدم انا ادریکا کچا دې خو نه جمالی خاپیره سره شوی دی و ده سره خواب ماسی لو بکن دروغ وی ده تیل و بودل و سر نشتا و اصل تیل لاته لگی غمیا ولی یه ولداری بابو تا تا نیم کدی سریا ورشا و ده بوس سخیتی جور که تا حکم بسر سترگو غمیا را بندی کبی نه دیو پا ما را بندی کبی آو اجازت تی چو سغه وی چې را باندې کپی نو بزاو خا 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 ای وای وای مالو تا خو دا وای بابو وای کی ویل نه پریدا مامیا پریدا رستا د اوس کار نری کوم دې پریدا ویل مې وای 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 پسې خا چې ژوند دې نه لږ نشي سمې هو پرکا ما سره کینه یو خبره نه تکو وای ما زړه تا پچو چو چو جانم بس
او جارا او جارا خبر جارا که او بیم باجه نگه سی نه بشتیگ نه بیم باجه با بگیم بس بس بیم باجه در خبر روارو نکنه در باجه او دیگه سپس داغ بدماشی خطو خطو بدماشان نگوره ریخدو که دران جور کری دا زماغ انتقامو کتاب ما سر ظلم کوله گوز وایا خود اخوات بکا ما از دی عذاب نخلاص کا مینت در تکوما بس خود خوزکار نیما یه ضروری کار میده بر وقت بیچه در اصلا ملو شنو سچن کنی لوگا بعد خودی ووی خودی دی امتاو ووی بیا لیکن اصنگ چیوانی الله مدد میو کی پروردگارا دا صد چنگیز خان پر لوری آلولیم دا صدی خزی و خزی صدی سچ غیری شروع کردی دی ورشا لگی یخی اوپر اولا نا نو تما تا دو آیا چی زستا خزی او کزستا نو کریم تا زما خزی نو بیا زاله دو بودو پر نو کرو ساتا نو تما دا سر پر واده کری ولی خزه دا خاون خدمت نکی نا نو دا خاون داسی طول دری چیتاکی پاس زاله بروڑا خزه وخلی که نا کر اختیارا بندیوه که نا نو تا سر ما واده دا کیرلی نا دا انتقام دا پارا کرده دی دیر کرتی با نکی زبا خورتا ویم بیا زالور تا تین که ویم خورتا دی سو چه غلالا تا دی مو آیا خزی خزی اونه کرا تا زمان اصلی روپ نده کتلی ویما داسی بده کم داسی چی بیا برا تا سلامونه که ولی جاری سوکم چه تا تو کرو سوک را ترایاده شی او چه اخرا ترایاده شی مانه جلا را شی ولی مره شوی دا اخیری سلگه زمان پولان دیا خستی با دا خیر دی پر من که خوصی زمانگ اختیار نشتا کنا دیره می دیرا سر کونه کنا سوک تا زمان آقا سست آقا آقا زمان سست آقا وای کنا آقا زمان پا من چیلی و روخ شمرا سپا کواسکی وی رشتیایم در رو خونه و چی تا تو گورم ناغر آتر آیاده شیوی زمرا نکم در سر خبری جا خو خفش و زمرا دیر از اکول سری یو موتی گیا نا نزب اوس کور جارو کوم جارو کی او کنا جارو کوم ببو ستا حکم پر سر سترگو اول داری خوری دو گورا شموارو لزما حکم نمانی زبا دادی حوالداری بابو حکم منم چی داسته وی زبا آقا کم کسنگا حوالداری بابو بلکل اخیر مندار دا چای چی حوالدار بابو پخپل خاون باندیزه جارو کولی شی ولی تینه شی کسنگا حوالداری خواخی زخو استا پر نقشی کدم زم بلکل باورا کتمل رو را پنو خو زمان رو ری خو دا خز بمانی ونی باروزا داسو می خوری زخوستان یا دین روب دابی بدماش رو ری ما منم چی تا زمان رو ری و شموستا خز دا دا دی پا منی دا خزی پا معامله که زتا نمک کم کنی دی کن نمی باروزا داسو وی ها دیو ری دل دا بابو بس کور خو می دا خیره طول جارو کو کنه بس لگ گن پاتی دی نو کبیه نو هم جارو کم دا لگ گن دا نسل پاتی دی مخامو که بورا دا گن دا تخکاری نا جارو کشبا کم دی دا خواه دا خدا گن جارو کا بوزا زمان کورا با دا مخام دا بانگون لپس برازی دا روٹی انتظام دیخ پل دی روٹی با بار خوری خیر اکره توبا و بازم خیر توبا توبا یا من بوزا بوزا اختا بوزا دن تاسی خلو توڑی روڑی بوزا زی غازا ها ولاری بوزا تکین چیزا تایل با بوز بوزا زمستا پا نکی گدم دو اوه گنداری بسوم رخه ای ایم لکه زمان بنتا که پا خاون رو بچه با پا خاوندان بیا خرابیگی او کنن تا تم
بگورم اوس. وای الله غمیا خدای دستا بی خو بنیادو باز سم د حیا سړیوم روب داب میو بدماشی به می کولا چارا ته پورته نه چکتی ستا د لاسه زه په کور کې اوس جارو وم ایته خدای تباکا ولی تیم رو شړلی سه دا ما سره سوشو بس د رحمان داوا هر یو شعر او هر خبره سبق دے سبق خوس بکوس خیر شاہ اللہ بللہ خضورا شرلو سکوی میٹنگ کوئی سر استاد ناست تواشو برباد شو سمید زری شو کجمل خانا ننی پا شریک خمبی رکو موبایل را سرشتا دو سوال داری ببو تا مسکال کو ملا خوچی داد سوک پا گپ نپوی کنا اگل آڈو چا سر ناست ننا پا کار بلکل اما پا غم روڑی ام زبان دا دیگا مخلاصون و اوس بزبز ماشی کن او تاس رو برا سر چمچه گیرت کوی ملا امستا چمچی استا مړه دې عذاب نه مخلاص که په لوی غضب اوړېدلي نو بیا راځي خوکېږه غوږونه چې د دې غضب علاج د توخې وشوي وشوي بس ټیک ده چې ټیک ده زه پاڅېږه ځوان بس ومې منله دې شیطان چا لیدل نم نه لیدل ما ته ښه وګورئ په داسې حالاتو کې به همداسې وخت تېروئ ګوره یم کنډه ممشه داسې ښکاري لکه چې جوړه خرګاډي کې او درو دي ته خوله دې سمه نه ده خبر شي چې تعلیم جبې له ورشي کټمل او کیړې دواړه لګیا دي ستاسو د مرګ فیصله کړې ده زهر به درنه درکوي خو هغه هم په مینه څه د کفن بندوبست لوکه به وکړنه زما په خبره باندې به مې یقین را شي خبلدارې ببو هغه مې دروغ نه وی او که نه دروغ ځکه نه ویم چې الله نه به جواب ورکړم ګوره د دښمن ارادې مې ته ښکاره کړې باقي اوس که ستاسو په ما باندې زړه سوځي تاسو سره به یو کپچی اوسکم نا بہر کل یاد ہوں کہ اجازت ہی ماں تعالیٰ خبر رشتیاوی دی بخپل انجام ہوئی رازا رازا دا سے چل دی دا سے کو کنا چی دا اونی سا تکا نونی سا دا بتا خپل خزیل دا زہر ورکی او زبا خپل خزیل زہر ورکم د ببو د ته یادون کنه خو ډیر احتیاط سره کرا باندې لګم خبر شو کنه بیا به ګورې د دواړو خیر نی او ته به خبر زمان مم کټمل دې چې زه یو ځل په بول کې نه روزم کنه د کټ بول نو خلکو ته پتم نه لګي او ته به چک لګو چک خو دې لګولې خو د چا ګوتو لورم شي کنه نو بیا دې داسې کی په نکونه کې دې مې ته کی داسې صاحب دې کنه دا زهر بوله یا په شربت کې واچو یا په اوبو کې او پس طریقه به پی اوس کو چې به غم شو ته خوش زرا زرا زال په کې خیر واچي دا نه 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 نه
خیال لے دوار او دیر باس کارکو در زهر جب کی واچو در زهر اونا کار ناخدو چرتا کورتا کیو گو رده خرادا آده سر تاوت نسیو و دارسی تکم داسی تکم چی در سگر اولی مو سارا سای پلا سر و پا بلزه گزار و نکی بخیر دیدی خواه بخت کشت رب مکر رسا دا ککره بیوی ویشی کنا بس کمولان تی خلاس کی مون خوی بوستی مون را بوستی بکره ککره نیسته سخته پیخ و دنیا دو باسا سر سینگا تکه سکه ویا لکم کتمل سر دائی لکه تجا یاد کی ستاسو کبی کور کی بسوک بل سوک نیشتا نیشتا آپنا کور ستاوی تاتا بمانی کتمل یاد کونو رمان بیتو یخیدی ده خیر سرواز یا گزار با بی بلا مکم یا اللہ تبکی خیر واکی بسی تکسش خیر شی خیر شی غمزه پلو اند کلمو کو زهر مولا زهر ابن چرتا ورک مون کی کورتا ننو وتو مون زه زهر مولا ورکو کنه مو چ ورغو پکت کی او دی وی بس ما زه سان کار دے بس تیار کار دے تته مل مل کوتک کوتکونا کورا بس کوتکونا پیدا کو ودی ککروت مو تاونی و دسا چوسا دسا چوسا دسا چوسا داس مریم کی مولا وی مریم کی چی مخ بیدی خورا راوارولو نو دوالا والاڑی داستو نو هم والسو والا پتا نرگی جی سوکو بس ملا بیا دا خزی داست نمری کنا نو سچلو کیا چلا تو خیا بس میری گا چی دا کل دانا سری کنا ناو کنا نو چل بس ازخم عمل بی تاس بلکل بلکل او کل بشتوی زون سورزما نگ معلومات چی کم دی سنگ چل لی بیا تاسو تاوی نو توس آخی کور تست ورسی کورتا بخام خواد معلومات بزا جم جی نکوما یرا زما خو په دې سړي شک دی دا ټول حرام تو هم د دې موږ سره خبرو کې به لاړ شي هغه ځان وي دا نس چل د کښتا تر ازه کم تر ازه تر ازه ګوره چې څنګه مې پوې کړې کنه نو داسې بکې باقي دې نه پیغمه شه د حوالدارې بابو په آواز کې زه خبرې کولی شم ګوره ما ته ښه چل تور شو کنه خوبه هو بلکو پوشوی راسا چزو وندا کمال دے منم دے نو پتور چاو کی چ گرم مسالا واچر دا گئی او بلنگ خوان اولدار خوری راشد علی دوالا ناستی اولدار بابو پدا سے حالت کی غاخونه خوگیگی غمی راستو لیما وی دوارا خو وخا وی ما ور سر سوکلو او دی مالا دولور نراکی او لا بدماشانی مرا پسی لگولی دی دا دروغ دی دا دروغ دی را باندی که پکت ملا Ya, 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 ya,
بودیل چال بازو خدو پدو کدو بکوالو نن که پهارا طریقه ای کنم تا کیڑه کور تراولم او دکت پخپا پوری تلم چه دا سونه کم کرا یرا تا پسر خیجی دا خبره دخاو کرا رازا چی ورشو رازا وی دا خو غمیر آغی رازا السلام علیکم وعلیکم السلام انگه چند فورت کوری خیره تیاری کری دا کسا کی پیٹر بانی عمله کوا اتا گورا ایم اغستان خبره رشتی هوا وزار پزی پا خوته کوا کن او کرا دا خو منی کنا ما کرا درو بیدی گوری اس پر پسی ور نشی یعنی بیا با دی پا من رو بانیم نخلاسی گئی ولی تو پیرا ورسو دا تو پیرا موسیقا زیادا خطرناکا ورسو گورا دا هر انسان سنا سکر زنجیوی تا خو حوال دارا ببوی دا سنا من یاریگی و آغا سرستادا سکر زنجیوی دا سنا کی تیاریگی ناسوی آغا تا چووی چی دا لڑم ناڑی دا سخت تیاریگم چی دا لڑم نورا تا سو پاکلی دا طول بدماشی می ختم شی دا لازو خپونا می سوزی بلکل صحی دا غا پتاواتا لگی دی زن با تی ساتی او شمو ستا مورتا پتا لگی دی اکتمال استاز دا سوی هغه څنګه پتو لګیدا چې زه د منګک نه یریږم یو کیړې بدمارشت هغه ته بچته کیړو وي بل ستارو بدمارشت نو هغه ته کیږي چې استاد دې کور د کټ دې کټ مړو وي ورته هر کله راغ اول په ور سردا چې نه وین او کو بس راوي نو بس دا چې پر باندې کې چې د ګوډو ستې دې جوړ ته مرته وای کنه چې دا وړه د منګک لړم نه یې ورته مې ویلي چې څنګه خو درته وایم نو ځکه نو په دې خوشحالۍ کښې را باندې یو چانک کېنس کې اول دی چې مسکه چېرې صحت لپاره ښه شی نه دی شوګر به دې شي نسکه مسکه بله مو چې ښه شی دی د سړي له قبض کوي نن سبا خو ورځ نه د قبض خوشام نه ملاوېږي یو چال دے چال زان الا نغرا روانہ دا زرمینا وکړلیا سشو غوړان جا غمی ولی خیر چا دا غورا په ولداري په باندې مونږ ووالو تا خو ډیر نه سړی وختو دا شکر دے چې پتا درته لګی دا چې په هر طریقې لار شو غمی خو بی عزت کا دا ولداري په بدل بزوس د غمی نه اخلم او اغم ستا په لاسو تم تلی تلی نو په غوړان جا ووري دی بس چې هر سوي د غمینه به دا بدل اخلي او ویم ته بالکل بې فکره شه هغه ته زما صرف دا یو اړخ معلوم دی د بل اړخ نه مې نه دی خبر ځه کور کې په ارام کېنه ځه اوس زه پوه شه زما کار پوه شه اوس به ټوله لوبه زموږ لاس کې شوه د خیر اوس دې خدای غمې راولي چې زموږ دا کار یې څه وکړه هغه دې راروان دی د خولې نه دې خبره ووته دا دې راغو خیر نه بیا ان شټمنه څنګه خې څنګه چلو څه چلو بس هغه اولدار بابو او شمونه دا او دا غي دوه کمزورې مې معلومې افرین ها بس اوس په دوه داخله لګر پښوګانو میو میو کوي او تاسو مزه کوي نه نو هغه څنګه مونږ پوي خو کاکل هغه داسې چې اولدار بابو او شمو دوه د پیریانو نه یریږي بس نو ته پیریان جوړ کی وې سمې وټاکو افرین شاو پتاشا یره منم دی بچ زما منی ایش وکاو اوس بدا کارو کی چې تاسو نو وړاندې بدلار شما ها وا هیڅ وا زما ته لار شما او تاسو چې ورشي او هغه یوازې بس ورشته شي بي هیڅ وا کنه او تاسو نه پیریان جوړ کی څنګه هم پخلا پیریان ته دې دي بس تاسو ته په مړه ځان جوړ کړو دا نه کرا دا نه پیریان جوړ کړو نیغه کیڑی لالاړم او ټول حال می ورته وی نوغه دا څه وی هغه ویل چې دا غمینه به د زخ لا سکم دا می له تزه کو ویل داجی چې کیڑا غمی ته پرسیدل ناشته به ما ولدار به بوسو چې اوس غمیم په موږ مزه اخلي داجی نن سبا چې چاته دا سترګې سرې نه کی نو جون تیر ول ته دینه پری دی بالکل دې ټیک خبر وکا زکه خو زه ویم چې ورشه یو کټوي چې په خیګه راځي چې څو خیر شه څنګه چلې دا خرګاډي چې تر روان کړی
دتره کوم راغلی ما داوی چې ددان نه پیریان جوړی او راضی به تاسو به د دې کور او باسی چې خبرم کم ام خدای دې یو پر دې کور ته راوړی کنه موږ به بیا دې خو خښو افرین زبم ور پس راځم او دا بهر ور وبندوم خو چې سم د بوسو سړي جوړ کې دې کټونو پوری وځړی ام داسې به سره کوم شاباشي شاباشي خاصه ما وی چې چېو ته خو زما زړه نه کیږي او که کیږم نو تاسو ډیر میلم دوست یی میلم دوست کنه ته بیا دې کور ته راغله چې ذکر دې کو کنه نو نه نه روان نیم دا زم نه زم کنه شمو د سې کارو کې چې دوه کوته کې تیار ریډي ده تکی دا چې کله دلته راشي کنه نور به تیو یریږو او بیا به پر باندې کو سم به برابر کو رښتیا دی وي هم داسې به سره کو حوالداری ببو باندې دا غمیز
لګوټا کوم چې پته وته ولګي چې دا خپل بدل دی واخلم. پته نشته چې هغه زلمی نه به د غمي سره مې لو شوي وي او که نه. ګوله لرې ګوله ګوله ورکې کا ورکه دی د خونې دنیا دوباره. ماپی سی جی جی پمکی جنو یارا اونری لب لڑی وی اونری کا گولان جا گزدیلا وی جرمینی جا پاتا دادا سن سو کئی لکا تا چی مون سر وکڑا دادا سن ما تا سر سبت کنی اول دار با پو مون کر را گلی با او ویلی چیز خمی راستو لیم لارم رالی والو او زیم والم دا سوی تو وری سن تا درو پیم سو خا من دا دی نولان دی خو ما پا تو پا که دا گولی پا زی بادرنگ استعمالون خو ولا چې زه په دې باندې د کدوانو بارانو کم دی زړه نو ولې دا کار تا نه وکړې نه دوزم چې د دې اولدارې بابون ستا ته پوه شو ته مته زم ورزم چې کیړې خبر کوم ما اسې دیوالو سره سړې تیر زیات اوګې کیږي اوس په سیم را سره نشته کنا چې ځان له پس رو غواړو او ویخ زم چرتن وځي پر اغوندو ها یرا په پیډ دی راځه الا دا خو زمينه را ده ها زمينه غمیره ته وی چې زه ته اډو خبر نیم او نه ما اولدار به بوته ویلی دي درو خو شړیا منافق دی نه نو بیا د اولدار په بو مجال سو چې تاسو کوټه درتلا او په تاسو را باندې کول نه دا سوچ خو زم کوم خو اوس نن وسو کوم بس سکورا کوما بس یو ځل دې خدای ما د دې تتي حوالدار بابون اخلاص کی کنا یو ځل مال طلاق را کی کنا نو بیا ټیک زوم تاسو را وته کوم اے او دواله به وته یو شو او بیا به تیر خیره بدل اخلو کوم منظور دې ته نو بس وای منظوره ده منظوره بس اوس ته بیا ګوره اوس ته ګوره د خیره سره او سو کوم لا سي له ګراند نو نه تا دا جرأت څنګه وکړو چې ته د درمینی پورته لاړې او زرمینو پلار دې دواله وګوال ولی دا درته چا ویلې دي زخه یو ځل ورغلم هغه ستاده وینا مطابق معافي مې ته وغوښته ځنی تا ته پته ده چې زه د پلار نه معافي نه غواړم نو چې پلار دې وینو معافي به ته وغواړي کنه خو له سما خوځه به نیوس در باندې تورې تیارې راولم له ته سما خوځه به ته خوړو په خیاله پرېږې شمو دا باندې کوي معافي غواړم داسې نه وي دا زه په ریښتیا شوی Oi. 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 Da wale jo wala. Us apne yo shan badu gayi. Ki da balance mein barabar thi. Nu ta wakhla. Dear shukriya. Da da she moramat na pas. Da sari yo cup cafe da bluchi. Khuda so bajor da cafe shop na koi. شوف وينك هو راوي كده انا مره باي دي راستان وا سرتاك نيخ شو ما سر نيغي يار بيسافي هم دکلنا دکلنا میچ دي حوالداري بابو سر واده کړي دي نو بدمعشای می سر خړلې دي نره باندې سوک سلام اچي او نه زما سلام سوک اخلی وی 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 خیر شد خطر مظلومانو راغلی رادم خوب خوالی مو پر نورانم دا چو والی دست آقا ما تابو اولداری بابو ما ورسی تا دا زرینو پلاری ولی والی دی ما توی مانی دی والی نروت نیف شو مای دروغ وی وزی خچاپی کم ایستخی نیستخی تا خو ما تاوی چه دبا تا چل خیم کم دی آقا چل نو بس تاسو دا شکارو که زما کارنامه با شو گوری کنه مالا یو منگک او یو لرم را پیدا که بیا تماشا کوی نو داری منگک با دی باتی بس رکو ما تا لبیس رکو ما که دا قد دی لگو بچی نه نو منگک خورا سره دی او دا لرم با لرم با پیدا که دا پاسی گزا پاسا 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 تباو بر بچو ما پاسی رازی آی خدا اول خو می معاف کا خو اوس دا زرمینو پلاری نه پرېږدم پوره یو لک روپۍ قلنګ به دې اخلم آو
چورتا پتو لگی چه حوالدار ببو سوکتا چه خلق خوب گناہ حرام گئی رازه رازه گرڑیا چه زی نوم دلتا برازی علی بری دی کور کی پریدم چه بگو لیرا تو نیسی خدا تسنگا والاڑی شب سلام را سوکا او ما نن تپوسو نکو زم نیم چه بات مالی این گرنجا شمو را خلو شبا اٹیک بس بدماشی دی ختم شو ها او شمو دام سرخ کا جی شابی زب استا تو دوچی گٹا تماشا کو نبس این خودی تو کرا دلی رو پاکا پاکا دلی رو کمزوری چا خود دلنا دا کمزوری ور تما خود دلی دا دا ولی تا ولی تنی زرینی کرو لارو نور دی وحل دا سوی ما دی تا سمو وقت سمو زرینی کرو تلی ما نو بیا سوک تلی نی سبسا خبری در روغ موایا ولی در روغ در سر نوسو وای وای کٹ ملا تا سر سوک تلی او ما سر کیلی و دزان نا ولدار با بو جوڑا کرو او زان نمی ولدار جوڑا کری وا ولی سرے سا او در سوی ایت بسی استا ویل بسی مام دا سی کار نده کرده خزان سرم لرم روڑه ده اوز اولدار زما پا کابو کی ده زبا دا اوه ما چه دا تا سر کم لرم ده و دا سر چه دا کم منگت ده دا دوان دا پلاش دست ده دوم را غدا دو کم گورا اولداری بابو دا خود غر کا غمیه اولداری بابو بس مرکه خو میاسه مرکه او وګوره کګرس دی کوم بس یک دم برانه سعودي کنه نو خیر دې دا به دې په ما باندې احسانی کنه چې دا تما چکا کاش کی کیدا او خیر دې دا ډنګ چت کو په دا سر تر نیو دا به دې په ما باندې احسان خدا سے ہلاں تو بدل چاڑا اپنا پوری کولے خدے مری بکو تو راونی کنا پورا بدر سرا پورا نیولے بدو کنا ولا بوار وار دے زالیم زو دم روانے میں زما ٹول جین کو نے جدا کری دی سنگے رونی سما خو پدی پوی نہ شو مچ د دزان نہ دتا سنگے جوڑا کری تم دا خبر پری دا دنن نہ بس کٹمل دا سن دے اوی تا تا میما تا تا وسر ول مل گئی کر گو پس دکہ دی معاف کو چہ رشتہ دے راتو وی او دا سی کر کو کی ٹول تو هر ځای چې وکنه کیړې به مال رانی سي هم دې کور ته بیره ولم زې چې زو راځي دا واخلې خپل زې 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 اتي اغم ما زه دا پرې دا ورک مړ پدې سکی وي جعفر ماما اکثر سړی د خپل سړي د لا سوال خوري او اولدار په بوره پسې دا وجنی می وجنی نظر ما جعفر ماما ما دومره ظالم خزانه ولیدلې دا خزه داسي نسان ته خلاص تکنا نسنګ ته ځان خلاص کم بس یو پم به ځان خلاصوم کفيري اي مخروري الا دلته راغلي زما چا غولدار به خبر خبره
مړه معافي درنه غواړم د خدای خاطر وکړه حوالدار مه خبرو جعفر ماما تاسو دواړه حوالدارې ببو والي وي نه بالکل نه دادا کیږي خبره ته زما غوږ کې غوسه کېږي ماما دې دپاره داسې کول چې غمی د حوالدارې ببو نه خفه شي او د هغې چمچګیرت پرېږدي دوکه بازه ته خو ډېر دغدغه خبره ته کومه ګوره زه ویم توبه مې ده که نه بس دی که نه به بدماشي کوم نه به ویم سلام ده ته کومه خو د دغې بلا نه مې خلاص کړه جعفر ماما چې ته وایې که نه مدد به وکړم ګنې والله که د مدد قابل سړی دی روالړم کپڑا کې تا وکړه خدای دې وبخښه الله دې وبخښه الله دې جنتونه نصیب کړه جعفر ماما دغه را کوه دا چې اردو پی ورځم چې لړم راوا زهر دې وباسې ګورې او کنه مې چې زهر دې وباسې اسنه ټک در نه کی او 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 کله دغه کې بیتړو کپڑا کې بیتړو خدای خبر چې زما کیو کړو اسمان بدیل اته څه نشته هم دلته به چېرته پټ شوي مارم ته راغې کورې سوړې نه نه روځي چې څوک پورې اوږې شوي نه چوږي شي په خپله به رامخامخ شي خیر بهم دا ځل دې خدای زما ګوتو ته راولي که نه ژوندی به رانه نه ځي روان دي راځې چې دلته پټ شي راځې نیمې څوک ولیدل لکه چې راته موټه شو او ما ته اولداره ببو ښکاري مړه خمه کوم مړه لړمانان را سره دي دا زه کوم ده چېرته ده لکه شک دې صحیح وختو پکې اوس ما په تمانچه یارې زما نوم کیرلې بدماش دی او بغیر د کیرلي نه پا ما بانی گوری بل سوک روب داب نشی اچولی دکا چه منگم بغیر وصلی نیو را گلی رو باسا لڑم لڑم رو باسا او غمستی لڑم شمو او کسینا تختی تختی او دکا کورا او دکا او دکا باد بشک او دکا یه رسو زبردست کمزوری دی را تا خود لی دا کله به تو وګاره کوم اوس په خینه نه راځه صبر وکړه ها ها په خینه کې ستانه وړاندې ده د امن پیغام ورې یو شمه څه ده پاره ورته وینې چې کیړه وای چې ما پرې دی نو په دې راستي له لړمانانو اچار در باندې کړم هله او ورته ورته صفا ورته وای صفا ورته وای شبا حیرانه ما چې دې کیړې دا لړمانه د کوم ځای نه پیدا کړو زما خو ټوله بدماشي خراب کړه چې زه ژوندی مې سپیکر ولګي زه دا ور خولو کړه زه درته مشوره درکوم نه نه خو یې سره نشته نه نه هغه کیړې سره پاتې شو زه ستاسو خیر وایم ور خولو کړه ما دا وی چې خیر دې کیړې سره روغ اوګه خپل حق مهر ورته وبخه او طلاق ولا ورته طلاق چرته ورکوم دومره په اسانۍ نه پرېږدم نو د غمې علاج درسره شته نه نشته نو د غمې علاج درته زه ښیمه یو چانک دود کوتي چې بس بیا درته د لړم دا کیسه واړو او بس کو در باندې خو علاج راته وخایا ها نو بیا درته ورته چې تیاری کړه او چې زه ورته پرلټ وم سسو ته یو ځل بیا ووایه ما دا یې مې دې نوړیا مشوره کړې ډېره زبردست وه ها ما دې بي پولیس کاله مې دا نوړیا مشوره وکړه زه خیرې دې خدای قبول کړي اور بنتا کټمدا چې ته نولې پیدا کا ته ګوره چې زدل کده کیړې څنګه ته بګارو پیدا دې کم دلا او که پیدا نشو کنه نو دا نولې د سرشتا ای نه لیلې شلشته دا سروټې نه دا ثابت لړم تیرول دی حزم بیکی خلا خلا پیرا بے کم دل تو رشتیا بے نو ما کل درو ہوئی لی دا دغ رشتیا و دا لاسا خو زدہ سزا خورم ماری تا فکر مکو کنا برس اے دا ندا دا صدا دا حوالدار بابو چی دین زفارغ شم کنا نو ٹک دی بس سرا ڈولے کرا ولم
لنگر نندی جو پریدم نہ جوڑوں لڑم میں فری ہوں ہاں لڑم راوڑم خبر بدماشی پوری دے تب مردانہ لباس پوچھ کی اور زنانہ لباس بس تنگ کی اور منظور گیا ماتھ پڑے